زم دخ پل الٹا پلٹا قسمت سارا زمین خالم پا مزا مزا دا پوکی پا جان پستانو باندی زلی کم دا گتو پا سارو نخ پلی وینی پا کترا کترا بد نظر باندی عاشق شوما بد نظر باندی خوری بدا انکار خدا سے کے لکه چې د کوره بدل له بریاني راځي مخره مردل وږي اے څه ته ګوري هیڅ نه سوکی تا رورم ددی وای خورات داسی چی لکه دا کورن پا تختی دویی آسکر گتلی ای درلا تا وای سوک تی دا رور می دی کی نا لالا رورا پلیز ما معاف کے مانا غلطی ہو شو ما معاف کے گورا ضرور مستا تا و سوک سنوی بس دوم رو ویا پیسی سشوی زما شاباش ویا پیسی چرت دی گلالا مونږ یو کور غشته په کرایه باندې تا هغې انګړ کې ما معاف کې ګلالا ما معاف کې چاړه ما Thank you.
أمير أتيك والأتيك أحمد ستانيكا محمد بابر والشفيق أحمد سرا ويوز دول كروبو حق مهر دي وقت تلليكيجي تا تقبول دا؟ تا تقبول دا؟ جي قبول دا مبارك مشت پرویزا دا وخلا چواری اخرا یا تم دلان دے خلقو پشان پدی نکا باندے ماتم کے ماتم پدی نکا نکوما نبیا ماہم مور جوڑی دن کی دا د یوې خبرې خاص خیال ساته تر څو پورې چې ستا مینټل ټریټمنټ روان وي نو څه خوشخبري نه ده په کار آفتاب ما خو خوختل چې څنګه چې مامی وی هر څه د هماغه شان دي او خو زموږ په لاس کې اس نه وي هر څه کې د الله رضا وي الله تعالی چې څه غواړي هماغه سې کېږي خو ماهم ډېره ډېره دې مبارک شه ته نه یې خبر چې زه څومره خوشحاله یم تاسو رښتیا وایې بالکل رښتیا وایم کېنه خبر زما بالکل یقین نو جتا او مال دمر خپل خبر راکی رشتہ وے منو دا وغز تا تخپل خوشحالی نشم بیانولی ته خبره پړم بزل د پلار جوړې دو په خبر اورې دو چې څنګه سلیبریشن وکم اړو پویګم نه رشتہ وے نو ما هم ته مال د ژوند د ټولو نه غټه خوشحالی راکړه د ټولو نه غټه او زه ډېره بخښنه غواړم یار تېرو ورځو کې ما تا سره ډېره بدتمیزي کړې ده بد رد مې درته ویلي دي آی ایم سوري ته یقین وکړه ما دا هر څه تا ته ډېر په غوسه کې ویلي وو ما هم اوس به څوک هم نه ژاړي اوس به خوشحالۍ کوو ډېره زیاته مننه پرویزا اور لریکا ډیره ضروری خبره درته کوم بچي ور لریکا لریکا ور بچي پرویزا پرویزا ور لریکا دې زما قسمې زما خبره واوره بچی وایي څه خبره ده چېرته ځې هر څه الټه شو مورې سیده کولو لی ځم او دا بیره رخصتي هغه اوس زموږ دکله چې د چا ده ورته وی بوی ځه پریوتې خو هغه د مخکې نه وه اوس خو د پاڼو نه کوزېدلې پاتې دي بچې د هغې کره لاړ نه شې چا کرا ما هم کرا
د ماهم کور دا دے موری دا کور دے د ماهم او دلته واپس راځي پوښوي تاسو سما پرویز سما بچے تا پد سوشو لگ پارام پارام رازا کینا سکینی دالوخی اوچت کویسا دالوخی ولی اڑے تاسو سچل لے تاسو خوشحال نیس ددی خبری فیصلہ بسوک کی چھ خبر دا خوشحال دا کنا ګورې مورې زما ډاکټر سره ډېر په ډیټیل خبره شوې ده او ډاکټر راته ویلي چې په دې خوشحالۍ به د دې مینټل کنډیشن ډېر ښه شي بس موږ به په شریکه ټول دا سپورټ کوو او که د مینټل کنډیشن په ماشوم باندې ساثر وشو نو زموږ نسل خو به خراب شي که نه ان شاء الله داسې به یې سم نه تاسو نیگیټیو سوچ ولې کوې ما تاسو ته وویل چې ډاکټر سره مې ډېره په ډیټیل خبره شوې ده هسې موږ له په دې ټوله معامله باندې پازیټیو سوچ پکارې تاسو داسې ولې نه کوې آفتاب که چېرې په سوچ باندې هر څه ښه کېدی شو نو ما خو تا دپاره نور هم ډېر ښه سوچونه کړي وو څه مطلب دی د دې خبرې ته ماشوم نه یې چې زه تا په مطلب باندې پوهېږم جی زه ماشوم نه یم او زه پوهېږم چې تاسو څه ویل غواړئ ټیک ده ستاسو په زړه کې چې څه وي هغه وکړې او زه به هغه کوم څه چې زما په زړه کې دي راځه ما هم شو افتاب هغه په شیشه کې سو په شیشه کې ما هم داسې وې ته زه نیم خبر خو په هغې کې سو خو ځان ریلیکس کا هر څه به ټیک شي ته وځو کا زه دلته ولاړ یم خدا ما سره څه روان دي ما هم یېرېږم زه هم دلته ولاړ یم تا مونځ کو کنه ته وځو کا مونځ وکا هر څه به ټیک شي زه ډېره یېرېږم ما درته وویې کنه چې زه دلته یم تا الله خو یاد کا پرویز پرویز څه شوي په تاسو پرویز پرویز اوبه زه شازیه ولې راغلی دلته ما وی چې تاسو ته اوس سنسی ضرورت د مینې ضرورت دی ماتا خو صرف د ما هم د مینې ته راکولی شي ماتا د ما هم مینه خو مالې څوک هم نشي راکولی د هغې مینه مالې څوک هم نشي راکولی ته به یو کار وکړې زما ته ما هم لتلی شي ما هم له لاړه شو هغې ته ووایه چې ما ته ووایه چې ما خو آفتاب سره صرف ستا د سوځولو دپاره واده کړی او مینه خو هم ما سره کوي خو هغه به داسې نه وایي ځکه ما هم خو ما سره اډو مینه کوي نه زه خو صرف ما هم
زخو صرف ما هم یو نظر لیتل غوڑا با تا تا بسی کنه دا ما هم خوالا زتا تا لاسو نجوڑا کو ما تا بسی کنه دا ما هم خوالا کیف کنه زما کار کیف کنه ما هم اے بابو تختے پر نام سراکا سراکا دوا بزر تکو ما اے بابو دلا پر نام سراکا اے بابو سما دی تو گورا مندر گھر بنا نیو مالا سراکا کنا راکا کنا بابو داسی بن ملی کر تو اے بابو دت ول رات کاری تا داسی بو وجن مز چر تک تخت دتا ستا داسی بو ختم کما تخت پر انا چتا کڈیر امران او تختی کنا رازی خوب واپس کورتا اولیکا اولیکا زبستا غیگا بی جانو ما بی جانو مکا بستا غیگا مرا با دی کمزا زبستا دا زوی مر کما نصرت نصرت جی بولے تو جاڑے سر نا ہاں ماں تدا سے اخکارے دے لکھا چی جاڑے خیر ادشا دل تراشا بابا زدل تنور نشم مسیده لو خبرم لما استا پا حال کی زیاد فرق نشتا باز دوم رشانده چی لو حالاتون تخت دل غوار مترشتونا پلیز بابا ما جرت بلخار تو لے گئی کدل تپاتی شما نخدی خبر نور بس کی گی
ته به داسې هېڅ نه کوې، داسې سوچ هم نه کوې. پرېږده چې سوکم، هر څه خواري واري دي، پسې طریقه دا راغونډول دي، د وینې رشتې هم دي، خو بیا موږ دا نشي ویلی چې څوک چا سره اوسېدی شي او څوک نه. بدقسمتي ده زموږ، سوچ مې هم نه کړی چې داسې به خواري شو. چې کوشش وکړو نو هر څه به ټیک شي. بیگم کچن کې پناشته کولو داسې عادت شوم چې په دې ټیبل راته ځان ناشنا غوندې ښکاري. آفتابه بچی، ما هم لا نه ده پاسېدلې. پاسېدلې ده جی، خو ښکته راتلو نه ما پخپله منې کړې ده. ولې چې دلته د هغې موجودګي په ځینې خلکو ښه نه لګي. دا ته څه خبره تاوې راتاوې؟ ته چې سویل غواړې نو صفا ووایه. د ما هم کمرې ته د هغې ناشته ورسوي، هغه نن لاندې نه راځي. جی خان جی. ماهم تاسو دې څه وشو؟ آفتاب دا هر څه څنګه وشو؟ زه نه یم خبر چې څنګه وشو. هګوره ته ریلیکس شه، هر څه به ټیک شي. ښه، هر څه هر څه به سمیږي. پرویزه دا وګوره، دا څنګه وده دی؟ پرویزه پاسه بچې ناشته وکړه. نه کوما. ولې؟ بس نه کوما. ما ته پته ده چې کله نه اوږې؟ کله نه، ما ته خو یاد نه دي. کله نه چې تا د ما هماغه خبر اورېدلې دی. څه بله خبره به وکړې تاسو؟ زما بچیا، زویا، د ځان سره دا ظلم مه کوه. لږ شان خو خوره. مورې زه یې نه خورم کنه. ټیک ده، چې ته نه خورې نو زه به هم نه خورم. تاسو بیا ولې نه خورئ؟ څنګه چې تا ضد نیولی دی، داسې زما هم یو ضد دی. اوسه پورې تا هغه لوز پوره نه کړو. کم لوز؟ د زړه او سترګو لوستونکي سره داسې تپوسونه خوند نه کوي. څه به وکړئ چې دا کار زده کوي تاسو؟ څه ارمانونه به زما هم خوي کنه بچی؟ ما ته ووایي زه به یې دله پوره کړم. ته د ما هم نوزګار نه یې، ماله به څه وکړې؟ زما خوشحالي ستاسو خوشحالي ده. تاسو هم دا غواړئ چې هغه د دې کور انګور جوړه شي؟ او غواړم. خو خو زما دوه لوڼه دي، تا سره ډو فکر رشته. دا بیره واده مې وکړو او د ټولو نه غټه خبره چې غلا ژوندی ده، په دې خبره دې تسلی نه ده شوې؟ زما به تسلی اله کېږي چې زما د درې واړو بچو په مخونو خوشحالیانې. او تاسو ته دا ښکاري چې دا علم زده کړي نو تاسو به خپلو لوڼو ته خوشحالۍ ورکوئ؟ ولې ته خپلې خوشحالۍ له کولی شې نو زه ولې نشم کولی؟ خبره اوس د خوشحالۍ نه ډېر اړوان دی لاړه مورې. هر څه چې دي تا لوز کړو او اوس انکار نشي کولی. سوچ وکئ، آسان نه دي دا هر څه. هر څه چې زیات نه زیات به څه وشي، مړه به شم کنه. دومره ژوند خو مې تېر کړ، باقي چې څومره پاتې دی که ختم هم شي نو څه پې؟ بس چې هر څه دي، ما فیصله کړې ده. ټیک ده، خو هر څه تا ته نشم زده کولی.
سزما مجبورې دي. ٹھیک ده، منظور ده. موري تاسو مانه سه پټوي خو نه کنه؟ خیر خو دی کنه؟ آواو، هر څه ٹھیک دي، هیڅ مسله نشته. ښه، زړه مې غوښتل چې بابا سره فون باندې خبرې وکړم، خو د بابا فون بند دی. او بابر ته مې چې فون وکړو هغه فون نه اوچتوي. رښتیا دي کنه موري چې تاسو زما نه څه نه پټوې؟ یاره نه نه، زه هیڅ نه پټوم، زه به تا نه څه پټ کوم. ته زموږ په حق له سوچونه مه کوه، بس ته راتلونکي میلمه تیاری کوه، خوشحاله اوسېږه ته. ستاسو نه جدا زه څنګه خوشحاله دی شم؟ ستاسو نه بغیر زما ټولې خوشحالۍ نیمګړې دي موري، خبرې زه به څنګه خوشحالېږم؟ چې تاسو مخامخ کښېنم د خوشحالۍ خبر درکم او ستاسو په مخ خوشحالۍ ووینم. موده وشو چې تاسو مې خوشحاله ونه لیده موري، زه ستاسو میلاوېدو له درشم. نه نه، تاله دلته د راتلو ضرورت نشته، دلته چې راشه نوره به م خفه شي. دا څه خبره چې زما نه پټوې او غواړې چې زه ترې خبر نه شم؟ وخت بدل شو بچی، ستا واده شوې دی، اوس تا خوشحالۍ او مفتاب سره دی. خپلې خوشحالۍ اوس هغه سره منزل زده کا. مورې زه ښه خبر یم چې تاسو زما نه څه پټوې. سو د بابرو د ابیرې نکاح وشوه کنه؟ تا ته دا هر څه چا وویل؟ تاسو ته څه ښکاري چې تاسو راته نه وایې نو زه به د اسه نه خبرېږم؟ بابا راته د مبارکۍ دپاره فون کړی و، خو هغوی رانه خپل غم پټ نه کړی شو. هغوی ژړل او ما ته هر څه ووي. موري تاسو داسې دا هر څه ولې وکړل؟ نو سبا م کول بچې، هر څه خو ستا د وړاندې دي. پرویز چې څوک موږ له اړو د انکار مکرا نه کا. ښه، زه تا ته بیا فون کومه بچې، د الله په امان. موري خبره مې اخره دا چاچی روټه. زوګی نیما اخره دا دلته تاله د دې خبرې پیغوري سوکوم نه درکې چې د کم کستې دومره غیبتونه کول. دا روټین دا غا ګټه ده. مال کړه دې، آی ایم ریلی امپریس ستادی، آی مین ستاسو ستا معاوضه خو د دینم زیاته پکار ده. سیټ هاشم به سوچ کوي چې دا هغه سره د اوشو سه. خو دا ووایه، تا دومره ورځې وی چرته؟ کور کې مصروف هم، وعده زما د خور. ښه، زما یو خبره منی، د ځان په حق له چاته سمه وایه. داسې ویل پکار دی چې خپل ځان پټ ساته، د یو پردې شاته اوسه. څنګه چې نور ډېر خلک داسې کوي، د هغوی کار یو صحیح او ښکاري بل څه. ځکه چې پیسې خو به ته وګټې، خو چې کله دې خرچ کړې نو خلک به سوال کوي، اندازې به لګی. ویل ته تعلیم یافته یې، په خپل کار کې نوی سره راوستی شي. په کوسم حالت کې هم دغه د خواښین ګور مسلې پرېږده. سلوي سوچوکا، سلوي اوکا. ویل زه غواړی تاسو ته پوه یې چې زه څه ویم. او ها، که زما د خولې نه اورېدل غواړی نو واوره، زه تا په خپله کمپنۍ کې په یو ښه پوسټ هایر کول غواړم. خیسته کور، ښه گاډی او یو نوی لوک، په دې هر څه ستام حق دی. دومره خو زه پوه یم چې پیسې به وګټې، خو چې د یو ښه جاب ټایټل درته میلاو شي نو د خلکو خولې به م بندې شي. زه به کوم څه؟ دا ته په ما پرېږده، بس دومره ووایه چې سیلري به څومره لې. یو لاک، دو لکه، یا د دینم زیاته.
داسې ویل پکار دی چې خپل ځان پټ ساته، ځکه چې پیسې خو به ته وګټې خو چې کله دې خرچ کړې نو خلک به سوال کوي. Hello. Okay. سبب ملو شو. That's it. مام سویل غواړې ته؟ نه. ٹھیک ده. آفتاب، مور پلار می ډیر یادیږي، نو ما سوچ کو کومګه صرف 15 منټو دال تلاړ شونو. ګوره ما هم تما غلط مګنا، خو په دې وخت ما دل تستا تلل بالکل مناسب نه دی. هلته پتا ما ډیر سټرس راشي، او بیا خبرې چې ډاکټر د تسه ویلې دي. او خو صرف پنځو منټو لافتابا حضرت ټیک ته خننن. اوزو خوشاله موری ماہم موری موری چاڑے والی بس کے سوشو تو والی دلتا رالی ستاسو ملاوی دو تا می ڈیر زلکی دنو زکا رالم صبر رانا نکی دو زخو چر تم رکی دم انا تو خود ایتا پار داسی خبر مکا و موری ماہم تماما نکڑی بینو تو بیادل تا والی رالی اسے مکل استا سٹولی خبری منا لی دی چی دابا مو منا ما تا پلار سر ملو شوس نیغ تاسو لبرا راغلم یہ واضح رالی افتاب راغلی دی ما سری بابا سر بناس دی افتاب سر اسے جگڑا خود انہا شوی کنا روزانه ای خو مونگ دوارا یوبل رزا کو بیا کینا سما بھائی او کارو کی سوال ولی کا وے حکم مکے بچے زو جس تا در رونو پا وجہ ڈیرہ پریشان ہے ہم ساہوی تا سے حالات کے نشم علی دے پرویز پرویز ڈیر بدو کا مونگ سارا ڈیر زیاد بد زو سدلتا کی ناستا یما او ام دا غید گٹے روٹے خورم خودے ماں والے لاخ لی اللہ دی نکی موری سو شو پتا سو بابر تو وای چې غزان سره لندن ته بوزي او او د احمر د مسلې سه حل رو بازا سمره ډیری ورځې شو چې ما خپل سوی اډولی دلې نه دی دوی اډو پر راتلو ته پریدی نه او کتا کتا ستا پلار وینو زه کتا نشم اتلې نه پوهېږم چې زه څه سوکما ہو سلو کے میرے ہر سب ٹک شی پلیز نا اس پم ٹک نشی اور اس طرح رزا خبر نورم رانے گی ہر او رزی ہونے بھی مسئلہ بھی اول تا بیرو دا احمر مسئلہ وا بیا
زما استاد پلار طلاق او پیاده بابر او دا بیرانی کا حصم ٹک نکیگی بچی اس ہم ڈولے خوشحالے تاثر دی تا بس خپل خیال ساتا او دلتا کے مرازا مونگ مونگ مورو لربا چرتا باہر ملاوی گو دلتا مرازا تو او خپل دیر خیال ساتا او دلتا گورے سخورس کم ما ختم موری ٹک دا بیا دلتا رانشی زا پالا میں سپارلی زا زما بچے دا اللہ پامان دا زان خیال ساتے اے ماہم چرتا روانے دا گورا ما تالا دا کیمے سموسے را خودی ستا خوخی دیگا نا زا ڈاکٹر منکڑی مچاچی گل ڈاکٹر منکڑی بولی غوڑو کی سرکڑی شیزنو نے منکڑی ما ڈاکٹر جا اس خبر نا تو کی روح را کھیر خوستا ڈیر خوخ دے دا والا مچاچی گل ما پخپلے جوڑ کڑے دے ہاں تو آکا بد نظر پاندی ماین شو ولی جاڑے سے چلو شو تو ماں ہم نہ خبر شم سو شو پا ماں ہم تا تا بمیوی کرنے چھ پاگا کور کی سمسے لشتا خدا زمائی وہ خبرم نوری دا تو وہ اشمی سن نوی نراوتل او بیا اگر دزلہ ٹکڑا باہر نن زماو د ماهم په مینس کې یو دیوال پریوتو په ظاهره به ته جی امې خو ستا کار د دا پته لګول چې څوک دوست دی او څوک دشمن بد نظر باندې ماین شوما